programa Jordi lo de Aziz de kitab Mahkatan Hamda او د زمنګا د خټک صاحب په حواله هم پکې ځینې خبرې دي. پښتانه ډېر ښاغلي او سپېڅلي خلک دی، ښکلی وطن لري، ښکلی خلک دی، د یو ښکلي تاریخ د ډېر لوی او د غیرت نه د ډک تاریخ خاوندان دي، د ښه کلتور خاوندان دي، د ډېرې خوږې ژبې خاوندان دي او د یو داسې وطن خاوندان دي چې په هر حواله ښکلی دی او داسې دود دستور لري چې زما په خیال ټوله دنیا یې مقابله نشي کولی. خوار پاتې شوي دي، رنځوران پاتې شوي دي او خدای پاک ورله د دغې خوارۍ نه د وتو دپاره وخت په وخت ډېر لوی لوی خلک ورکړي دي. تیمو خان یې ورکړی و، خوشحال خان یې ورکړی و، باچا خان یې ورکړی و او په دغه درمیان کې ډېر بلا نومونه دي. اجمل خټک یې وربخلی، اجمل خټک بلا اړخونه لرل، یو همدیر غوندې شخصیت و. دلته زمونږ ځینې ملګرو مشرانو وویل چې مونږ د غیرت چلې راپیدا کړې خلک یو، یقیناً مونږ دا چې څومره شاعران دي د خوشحال نه را په دې خوا د څلورو سو کالو په فاصله چې د باچا خان تحریک شروع کېږي، نو زمونږ د پولو پټو نه د پولو پټو نه د کلو نه د غرونو غاړو نه شاعران روزي او زبردست زبردست خبرې کوي، د خلکو توجه ازادۍ طرف ته رابهي، ترقۍ طرف ته، امن طرف ته، خوشحالۍ طرف ته. ولې مونږ په خپل دغه ژوند کې او په دغه تاریخ کې داسې داسې مرحلې ولیدې چې په قدم قدم د یو اوره تېرېږو. زه تاسو ته یو وړه غوندې خبره وکړمه چې په دې تېر اوړي کې زه یوه ورځ په دې لاره تېرېدمه، دلته شاه منصور کیمپ و. دا کیمپ ولې و؟ د سوات ډېر باجوړ خلک راغلي وو او دغسې په څو کیمپونو کې هم دېره وو او د پښتنو هر بیشک هر حجره هر جومات هر سکول او هر کور هم د خلکو نه ډک و. په دا لاره چې تېرېدم د تمبالو په کفن کې د هغه علاقو خلک راغلي وو په دغه ګرمۍ کې پراته، کومو علاقو ته چې مونږ په ګرمۍ کې د یخوالي لپاره ځو چې هغلته هر مازدیګر باران کېږي، هر سهار باران کېږي او په اوړي کې هم سړی غواړي چې پرستنې په تاته واچولې او غرمو ته چې ګرځي نو هم سادر بنې یا جرسۍ ته زړه کېږي
هغه خلک پراتو نو ماتا ستاسو په زړونو به څه څه تېر شوي دا ډېرې اوږدې کیسې دي که مونږ راجمع کوو کتابونه به شي خو ما ته یوه خبره رایاده شوه په دغه دومره ذهني تکلیف کې ما ته دا رایاد شو چې زمونږ په سوات کې یو وړوکی غوندې شاعر وړوکی که مونږ نوره شاعري هغه څنګه کړې دا ما ته پته نشته ما لیدلې هم نه دی خو چا راته ویلې چې دا ډېر کمومره وړوکی غوندې شاعر دی هغې یو شعر لیکلې و چې زه کلیواله لږ کوم په شعر باندې څه پوهېدم داسې څه رومبی دي سره داسې واړم شعر راته پوره یاد هم نه دی هغې بښنه غواړم اخري سره داسې و چې سوار او جانان دومره ښایسته و چې شاعر یې کړم نو ما وې چې د سوار نه خو خلک ټول راغلو او د دې ځای پښتانه چې خدای ژوندي لري په زړونو کې ځایونه ورکړل په کورونو کې ځایونه ورکړل په حجرو کې په بیټکونو کې که د چا په وس کې یو وړوکی دوکانګې هم و نو په هغې کې ځای خو یاره چاته شاعر به چرته وي او راته جانان به چرته وي په کم تمبو کې به وي او هغه به پسې چرته ګرځي او کمه کوڅه به لکه د بنجاري لټوي کم تمبو به ګوري زمون شاعران زکا خ شاعران دي چې دا دیتا چې کومه نښه ایښې ده نو هغه د خټک صاحب غوندې شاعران ایښې ده او دې پوهې کړي دي په دې باندې چې دا خاوره دا قام دا ولس د دې ځای مین خلک د دې ځای ښکلي خلک دا او دا وطن او د دې حسن د دې ګلونه د دې غرونه د دې سیندونه د دې ممانې د دې ګورګورې او د دې نورالعبید دی او عزیز مانیروان دی دا ټول ستاسو نن د عزیز د کتاب په معنه باندې مونږ ټول راغونډ شوي یو د خټک صاحب یاد پکې په دې حواله نه دی چې خټک صاحب مړ دی زمونږ عقیده ده زمونږ ایمان دی چې هر څوک به مري خو خټک صاحب هم زمونږ سره د عمر په یو حد کې یوه پرېکړه ضرور وکړه خو دا مو هم ایمان دی او دا مو هم عقیده ده چې قلم نه مري فن نه مري آرټ نه مري او چې دا نه مري نو خټک صاحب څنګه مري په دا دومره